Ibrahim, zama leader, zama mashar, Amal Khan, mungsara da zile, general secretary, Farooq Khan, zamunga da tahsil sadar, Taimur Khan, tahsil general secretary, Shahzad Saib, da zile, naib sadra, Razia Bibi, da subi, youth secretary, Sana Bibi, Dilta zamunga da zile cabine ohdedaran da tahsil cabine malgiri zamunga khwende chekame consularani di aw dil tara gale chairmanan saiban consularan saiban aw dilta nur da pate chekam saibul rai malgiri di lawal kho تاسو ته د زړه د اخلاص سلام پېښ کوم امل خان زمونږ عزتمن مشر چونګه نن سبا ډېر مصروفیات دي الدا ټولي صبح مسلم دا باچا خان مرکزم تمزی ولتم د پاټه چې کم هلی زلی کم دا ټرست مسلې وی غي کې ډېر زیات مصروف دي نو د امل خان دا خواهشو چې زه د ملګرو سره مخامخ شم دوی سره دوه څلور خبرې وکم ځکه چې دا دلته نن کم ملګري ناست دي دا زه اکثر ویم دا د پاټۍ کریم دي دا زمونږ د دې ضلې کوچ دي د پاټۍ نو چې امل خان تاسو سره خبرې وکړي نو زمونږ د ملګرو کې بم حوصله راشي جوش پر راشي عزتمندو زمونږ دلته چې کم چیرمینان صاحبان ناست دي زه هغوی ته خو مونږ تقریبا دا خبره رسولیم ده خو نن باضابطه طور باندې او زه د تحصیل صدرانو صاحبانو ته به دا هدایات وکم دا به ورته خواست وکم چې دا ستاسو ذمېواري ده چې کم رور چیرمین شوي او هغه سره د تپې صدارت وي یا جنرل سیکرټري وي نو زه خو لاول ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو د دې پاټۍ دپاره ډېرې هلې ځلې کړې دي ستاسو یو کردار دی ستاسو ډېرې ستړې کړې دي خو اوس چونکې د پاټۍ د آئین دی چې په یکت وخت دا دوو دې نشي ساتلې نو زه به دې چیرمینان صاحبانو ته خواست وکم او دلته زمونږ تحصیل د صدر د تنګي صدر صاحب هم ناست دی د چارسدي تیمور خان خو مونږ سره ناست دی او د شبقدر هغه خو عمرې له تللی دی خو بهرحال زه دوی له دا ټاسک ورکوم چې سبا نه د دې میټینګ روغواړي او دا آغې تپې دا آغې یونین کونسل د غوی په سلام مشوره چې کونسل میټینګ څنګه آئینی طور باندې دوی روغ غواړي او د غوی چې څوک خوښ وي چې د آغه ځای د تپې صدر شي د تپې جنرل سیکرټري شي دا کوم چې زمونږ چیرمین صاحبان دي دوی دا د دوی د محنت ثبوت دی چې دوی صدرانو دوی دومره محنت کړی دی خلکو له منډه والې ده نو غنن چیرمینان صاحبان دي نو چې نوی تاسو سره صدر یا جنرل سیکرټري راشي او بل تاسو خو د پاټۍ آلریډي کوچی یې نو چې نوی صدر او جنرل سیکرټري او سور سره ستاسو همدغه شانتې د مخکې نه به زیاته په تاسو فرض جوړیږي
چتا سو دا پاٹے دا پرمختک دا پارا خپل حل زلی جاریو ساتے نو انشاءاللہ تیمور خان چے انشاءاللہ تاسو دا کم زمونگا چے صدران یا جنرل سیکٹریان سیبان دیو غور سر چرمین دی چے پدی تاسو میاش ٹائم دی چے ریمل خان حکم دی چے یو میاش کے با دا پورا پروسیس دا تحصیل صدران صاحبان و تب مونگا ریکویسٹو کو جدا پورا کی نوری ذاتمندو سنگا چتا سو تا پتا دا ملک دا حالاتو دا الیکشن ہم سا پتا نلگی کی دیشی فدی سو میاشتو کی دا الیکشن اعلان مشی دا پاکستان دا سیاست بارہ کے سڑے پیشگوئی نشی کولے نو سنگا چی موویل چی دا دلتا چی کم عزتمند ناس دی دا دا پاٹے کریم دی نو مونگلا پکار دی چی مونگا راوطل پکار دی دا ارتا پی صدر سیب چی شمولیت کی دی اور دیر پروگرامون زمونگا مشر ستاسو پا وساطت خپل صوبائی صدر سے ابتبازہ خواستا مکم دا زلی دا صدر پا حیثیت چے انشاءاللہ کم دا باقی وقت دے چے تاسو چار صدیلا زیاد وقت ورکے چے دلتا دے دریوانو تاسیلونو کے مختلف تقو کے چے منگا شمولیتیو کو منگا دا سی ملگری چے پس وجہ باندے پا دی باس پنزو چے پا جائز خپ دی یا پا ناجائز خپ دی چی آغ ملگرو لورشو دا سی نور پاٹو ملگری چی یا نیوٹرل کسان چی چی غوی لمنگ ورشو دا پاٹے دعوت ولورکو سار ما سر یو وادکی زمنگ دا میرو مرزو زمنگ محمد جان خان ملو شو او غما تا دیر خو خبر را کو چی ما دلتا وات شمولیتا تیار کری دی مورتویل چی دا دیر دا خوشالے خبر دا دغه شانتی زده ار تپی د ملګری نه چې کم زمونږ چیرمینان صاحبان دی د دوی نه دا توقع کوم چې انشاءالله چې هغوی دا خپل محنت داسې لږ کوشش وکړي لږ محنت وکړي نو انشاءالله زمونږ په دې ضلعه کې به کخیری کخیری عمدہ سر جنڈائی ٹک شو دا بدقسمتینا دا بلدیاتی الیکشن کی چی منگا یو خو گورو زمونگا خفگانم دے زمونگا افسوسم دے چی دا بدقسمتینا خاص کر دا دری تحصیلونو کی او بیا خاص کر زمونگا تحصیل چار سدے چی زمونگا دیر امیدو زمونگا دیر زیادہ کوششو چی مونگا بدا سیٹ گٹو خود بدقسمتینا آغا سیٹ مونگا ہونا گٹو نو لازمی خبر دا چی زمونگا ورکر کے زمونگا عہدیدارانو کے زمونگا ملگرو کے با خامخا لگ ڈیرا مایوسی راغلی خو چی بلخوا تاسو گو رہے نو چی مونگا اوم دا چیرمینانو باندے نظر واچو دا زیلہ چار صدی پا دا غچ نظر واشو نو دا ٹھول نو زیاد دا خدای فضل سرا چیرمینان ام دا عوامی نیشنل پارٹی دی ام دا لاتین دی نو دا غشانت دی مونگل دا مایوسے نو خکل زان پکار دی ٹک تا وقتی طور باندے انسان دی خفگان بم رازی مایوسے کی گی بم خودی خواچ بنگو گورو نو مونگ تا یو امید دی چی دلتم زمونگا لاتین دا ٹھول نزیاد دا ویلیج کانسل پسطا سیٹو نا گٹھلی دی او کخیری زدہ اچھتا خبر نکوم خوچی لگ مونگا محنتو کو او یو لگ دیر اگیو بل تا مرگری خکتا کو انشاءاللہ پچار صدہ کی دا نورو زلو خوزنشم ویلے خو سمر چیزا ما تجزیہ دا سمر چیزا منگا سروے دا نو پچار صدقی دا خدای فضل سرا دا پی ٹی آئی پوزیشن
ډیر کمزور دي نه چې مونږه خپل ملګرو یو بلکې یو والی پیدا کو اتفاق هم پیدا کو نو ان شاء الله چې هر وخت الیکشن وي نو که خیری دا ګټه به صرف او صرف دا عوامی نیشنل پارټی خو شرط پکې دا دی چې مونږه یو بل له خپې نه راکاږو په پوټی پوټی خبرو یو بل پسې لګیا کیږو نه او لږ حقیقت پسندی نه کار واړو دا نه چې یو ځای کې مونږ الیکشن بیللې دی او مونږ هلته په بل ملګري هسې بې سبلیم ولګوو نه کیدی شي دغه به هم پکې سرول وي خو څه به نور وجوهات هم وي چې دې ټولو خبرو باندې مونږ غور وکړو نو زه خپل صوبایي صدر صاحب لا خپل لیډر لا دا انشاءالله پوره امید سره ولې دا خبره ورته کوم چې که خیری که خیری انشاءالله ګټه به هم زمونږ وي. عزتمندو څنګه چې مونږ دا خبره وکړه چې یو دا کم چیرمینان صاحبان چې عهدی دي دا به انشاءالله میاش کې د تحصیل صدرانو صاحبانو د هغوی کیبینټ په نگرانۍ کې وشي. بل زمونږ ما ایمل خان سره زمونږ عزتمند مشر سره دا ډسکس کړم وه زمونږ ضلع کابینې کې هم دوه درې چینجز پکار دي ځکه چې د چا څه مجبوري وي دا نه چې هغه ملګري بیکاره دي خو یا د چا څه مجبوري وي مصروفیاتي بل ځای کې څه کارونه وي نو هغه شانتې وخت د پارټۍ چې کم عهده ورسرې ده غیله نشي ورکولې نو هغه زمونږ د سر ګلونه دي زمونږ ډېر عزتمند دي خو مونږ به د مشر په اجازت باندې د خپل ضلع کابینې کې بدلی کوو نو ان شاء الله. او بل زما مخامخ د ضلع کابینې ملګری ناست دي میا صاحب دی تحسین خان دی ظفر الله خان دی هلته شاه صاحب دی تاسو ټول دغه صرف جنرل سیکرټري یا صدر ته مه پرېږدئ دا زمونږ مشترکه مسله ده دا زمونږ ټیم ورک دی چې داسې څه مسله هم وي پکار دی چې میا صاحب پکې هم حاضر وي پکار دی چې ظفر الله خان پکې هم حاضر وي داسې زمونږ شاه صاحب خو ښه دی هر وخت اکټیو وي خو زمونږ چې پوره کمه کابینه ده هغوی ته به زه ډېر خواست وکم. بیا اکثر اوسه پورې مونږ ډېر نرمې کوو بیا څوک وایي ډکټیټر دی او چې نرمی کوو نو بیا هغې نه هغه شانتې لږ ډسپلن کې کمی راځي نو مهرباني به وکړئ د ضلع د صدر په حیثیت درته زه دا وایم چې که خیری بس دا کم چې فاینل کال دی د مقابلې کال دی د امتحان کال دی دی کې به نور دا ګپ دا بانې دا کم چې دا سنجیدګي مونږ نه اخلو دا به ختمو دا کال به که خیری دی کې به مونږ د ضلع کابینې ملګرو ته دلته زمونږ تحصیل ملګري ناست دي د دوی مرسته به مونږ غواړو او دوی ته به هم زه اپیل کوم چې که خیری کورونو کې به نه کینئ دلچسپي به اخلئ او دا زمونږ مشترکه کار دی چې زمونږ ګټه وي نو دا زمونږ د ټولو دلته د نیشنل پارټۍ ګټه ده او خدای مکه چې څنګه مونږ زمونږ تیمور خان څنګه تحصیل کې کامیاب نه شو نو تاسو په ایمانداري ووایئ چې په هغه شپې مونږ څومره زمونږ څه حالت و څومره خفګان و څومره پریشانی وه څومره ټینشن و نو عزتمندو وخت ناوخت دی زه خپل عزتمند مشر ایمل خان به در سره خبرې وکړي او د ایمل خان دا خواهش و چې زه دې ملګرو سره مخامخ شم نو بس دا یو څو خبرې وې ډېره ډېره مهرباني.